نو زنانو ته پکار دی چې خپل خاوندانو ته جوابونه نه ورکي، د هغوی سره ترخې خبرې نه کوي، بلکې هر زنانا دا کوشش وکړي چې په کور کې بهترین او ښایسته رویه استعمال کړي، د خپل خاوند سره هم، د خپل خواښې سره هم، او د خپلو اندروریانو سره هم. ژبه به غلطه نه استعمالوي، که چرته کې دغه ژبه غلط استعمال شوه نو عذاب نبی کریم صلی الله علیه وسلم دقه بیان کړی دی. علماء کرام لیکي بنی اسرائیلو کې ړومبنی عذاب چې کله راتلو نو د څه وجې نه راغلو، چې هغوی په فرقو باندې تقسیم شول، او د کرنګ هغوی کې ډله بازی را پیدا شول، او هغوی مختلف قسمه عذابونه هم ورباندې راغلل. نو یاد لري د هغې مختلف اسباب علما کرامو لیکلي دي، خو یو سبب پکې لوی داو چې بنی اسرائیلو کې په نارینو په زنانو کې یو عادت دارا پیدا شو چې ښځې به د خاون قدر نه کو، حق به نه ادا کولو، خاون به د ښځې قدر نه کو، حق به نه ادا کولو. ځکه دا دواړه چې کوم دي دا د خاندان اهم ستنې دي، دې ته د خاندان ستون او عماد ویلې کیږي. او د دوی مثال چې کوم دی مسلمانانو ورونو د سیکل یا د موټر سیکل د دوو پایو دی. ګوره چې په دغې موټر سیکل او سیکل کې یوه پایه خراب وي نو دا منظر مقصود ته رسېدی نشي. دا کرنګې که خاون بد اخلاقی کوي نو عموم د بچو تربیت صحیح نه کیږي، او که بیبي بد اخلاقی کوي نو عموم د بچو تربیت صحیح نه کیږي، او دا بچی چې دی منزل مقصود ته رسېدی نشي. دیو جنا علماو او دین شریعت متطهرو دین اسلام دا پابندی لګولې ده چې ښځه او خاون به د خپلو بچو په وړاندې بدتمیزي نه کوي، او یو بل سره به جنګ جګړې نه کوي، یو بل به جوابونه نه ورکوي، ځکه د دې غلط اثر چې دی دا په اولاد باندې غورځېږي، نو بیا اولاد نافرمانه شي. نو بنی اسرائیلو کې دا عادت و چې هغوی د ښځو د خاون په منځ کې به اکثر جګړې وي، یو بل ته به سپک کتل. که مونږ او تاسو سوچ وکړو دې دور کې هم داسې شته اوس، او نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیشنګوئی ورکړې ده چې زما امتیان به د بنی اسرائیلو په نقش قدم باندې داسې روان شي او داسې به برابر شي لکه څنګه چې سپلی د خپې سره برابرې. او بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې هغه دوه اویا ډلې وي، زما امتیان به درې اویا 73 ډلې جوړیږي. او بیا وفرمایل تر دې پورې که بنی اسرائیلو کې یو بدبخت رالګېدلی او ښکاره او جهرن د خپلې مور سره زنا کړي، نو زما په امتیانو کې به همداسې بدبخته انسان را پیدا کیږي. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پیشنګویانې ورکړي. نو څنګه چې آلته کې د زنانو د خاون په منځ کې به اختلاف و، نن سبا دور کې مشته ګوره، او د دې بیا ډېر غلط اثرات او نتیجې راوځي. نو د دې نه ځان ساتل پکار دي، خاون لم پکار دي چې د خپلې بیبي حقوق ادا کوي، او زنانه لم پکار دي چې د خپل خاون حقوق ادا کوي، او داسې زندگی تیره کی لکه څنګه زمونږ اسلاف و مشرانو زندگی تیره کړې ده. یو مشهور محدث حضرت شاه ولی الله رحمت الله تعالی علیه لوی بزرگ دی، د شاه عبدالعزیز صاحب پلار دی، او د شاه ولی الله رحمه الله زوی دی، دا شاه عبدالرحیم صاحب زوی دی، دا شاه ولی الله صاحب. نو دغه شاه ولی الله رحمت الله تعالی علیه یو ورځ خپلې بیبی ته نصیحت کو، وای که جنت ته تلل غواړې نو د خپل خاون قدر کوه. دا خبره خپلې بیبی ته وکړله. او یاد ساتي وروسته به انشاءالله اصولو کې راشي. اصول دا دي چې کومه بیبی د خاون خبره نه مني نو د خاون لپاره کار دي فعزوهن،
چې دې ته نصیحت وکي نو موږ تاسو ګوره نصیحت نه کوو خا اول چوکی ته لاس کوو ستہ لاس کوو چوکی ته یا لرگی ته یا بیٹو یا خخت او کانی ته لاس کوو دا غلط عدد دے ګوره اللہ فرمائی نصیحت ورته کوي نو حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ او بیا دی خپلی بی بی ته وای چې دا میسج او پیغام دے نور زنانو لم ورکا زکا حدیث پاک کی راغلی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چې اللہ پاک د زنانا عمل تر اغی پوری نه قبلې چې تر سوت خاون رضا شوی نی ګوره کم زنانا نه چې خاون ناراضی دا غی یو عبادتم نه قبلی گی دا غی یو نیک عمل نه قبلی گی ګوره نو پدغی بنیاد باندې حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ خپلی بی بی تا دا نصیحت کئی نو سو وقت دا سرال چی شاہ صاحب دیر سخ بیمار شو دا بی بی راغ للا آور توی چی بیمار خوزدر تا درخواست کو مزموستا دیر زندگی تیر شوی دا کمانستا پا عزت کی و پا قدر کی او ستا په خدمت کې رانه څه کمی زیاتی شوی ده الله د پاره مې معاف کا اسې نه چې ته مې معاف نه کی بیا به مې الله م نه معاف کیا نو حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ فرمل یا اللہ گواوسا ما خپل بی بی بخل د استاد رضا د پاره مې معاف کړي دا خو پاک خلقو الله نه یریدون کې خلقو زمونږ او ساسو په دې معاشره کې او په دې کورونو خاندانونو کې چې کم فسادات راځي مین وجہ دادا مین پوائنٹ دادے چی مونگو تا سودا اللہ نے یری گنا گورا او دین دار نیو دا دین نا خبر نیو نو داغا بی بی تسلی اشوا دا شپے اسا دا تحجد تا نزدی وقت دے چی دا حضرت شاہ ولی اللہ رحمت اللہ تعالی علیہ دا بی بی را پاسی دا او وی الحمدللہ بیاوی الحمدللہ بیاوی الحمدللہ حضرت شاہ صاحب چستر گیو غڑولی بی بی سے چل لے را پاسی دلے او دا اللہ ذکر کیو الحمدللہ الحمدللہ وی وی آو وی اس میں خوب اولی دا او پا خوب کرا تا حاتیفی آواز اوشو دا اللہ دا جانب او دا اللہ دا طرفنا چه تاسو دوارو تا ما بخنه کرده دا و طول گناهونه می در تا ماف کرده نو دوم را پاک خلق چه اغوی خپل و بیبیانو تم نصیحت او بیا بیبیان دا سی دیندار چه اغا دا خپل خاون نمافی غواری دی دور که با یه وزنانه دا خپل خاون نمافی غواری اللہ دی منگو تاسو بانده رحم اوکی نو دغه زبان درازی نه د پکار څنګه چې دک خلکو وخت تیر کړي دا شان وخت تیرول پکار دی سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین درود شریف اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد وعلى آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم وصل علیه اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات